Bismillahirrahmanirrahim. Adică cum mă nor car călău, că na? Mă să adic că eu gut gane mă car călău, că lăcșan adică eu gut de ce credeam să control G de de shortcut de. Dar da mă să ră gut page de section de line de bookmark de că na comment de footnote de dar tot și sună ce gândi dar rostu da că mă năravani. Mă gă pe care o page baiu că na? O să mă să de 10 pages de gola de 100 pages nu o rachnem. Total 100 pages nu știu. 54 pages știu că na. Yes. Control home button nazar top of the document nazar control home button nazar. Vapas la da mazalta. Yes. Sai șo. Poți razam dalta. Good uta. Ma sir 100 pages de. Current pe cam eu page că o la lim. 54 pages de first number page că zi ma. Zinim ce next page tălal și mungura 2 page șo. Da si eu next zi a previous page tă zinim de sit leșe. Sai șo. Poți si eu că sui ce zi am ce zi celo. Direct ma sir 50 54 number page tă direct lăl valam. Ia 20 number tă. Nu ce eu the next thing ban ism nu 20 zil vădă button press cu ma. Nu zara șamdi zi că ba direct 20 pe ulică ma. Și sunt am avut să-l clip previous button ce cum au avut disabled și oameni. Se șo, au da next change o să bani, pe good to bani. Păi eu click cu când direct valta o răsim, cu 20 număr pe. Pus pe poi șo, că da 20 va pas bani când bia next o previous bia la zăla. Tip șo că na. Dream că te pe ce zăna azi pe section că, dacă section e mângă rustu jolo, că na mângă bali cu ce chapter number, chapter e bă jolo, eu chapter number zăna zăna section jolo, break out bă, na. Dacă bia te eu section ta la chapter ta valo, tlăl vali, ia dream chapter ta, ia dream ta, dăl ta bota, că vei next o previous am treci. Next chapter ta, o previous chapter ta. Odată ta o tali ki ce 2 number ta, 3 number ta, direct pe gu, o aghi ta direct zi. Poi shwe bade bani. Mung cu section nu e jodă kili kena. Lega rus tu ba section e mung jodă ka. Line, line number sum ta tlal gwaari. Zavam chip gora next line gora, 2 line tara vore se do. Kari ta usta kena. O gora. Dal tara nam gora, first number line ki ma kena. Next, 2 line tara leo gora. Charger o tau lago ka, charger da de rata. Nu sunt număr la în tătile zvoare de zină direct. O pe direct cu tăuile că ce 10 număr la în de zină direct 10 zile că go to direct va gătă zi. Da si bookmark, bookmark vângă rustu aio. Sunt număr bookmark tă zi, să-i șo. Comment tă zi, sunt număr comment tă zi, footnote tă zi, in note tă zi, field tă zi, tables tă zi. Da tools, bucnă bă rustu aio. Tic da? O sunt număr tătile zvoare direct de zină tăi așa. Că next or previous am tăi așa. Poi șo e bine bani. Să vă sălă vădă că nu știu că nu. Ha find da dre command kolavi gi dege find in replace window mung sara kolavi gi kana aw dal ta kumunga for replace bani click kun am da kolavi gi koi shwe us mung zo mak ke select ta select ke wala ne mung sara de select all no da mung sara all selection kai sho be mung sara de select object da bas sirf object mung sara select kai sa matlab go nazar azam dal ta kana zadi ki yo da ghaflam shape aklam di zina insert menu da zam adi zina yo to dre shape aklam yo me da shape aklam da color no aur to یو می دا و دین می کپی و واسطه سی شو بل کپی می دی واسطه کپی بد و تر کو سر کی یو یو کپی دا سی کی کنٹرول سی او کنٹرول وی کپی صحیح دا یا یو رائٹ کلک او دی جن کپی او بی تر رائٹ کلک او پیسٹ دی جن کپی کی یا دی جن کپی او بی دی جن پیسٹ ا یا یو تر کے دا جتا سدا دا سی پریس ونی صحیح کنٹرول بٹن سو پریس کی کنا ور دا مدی مانی کلک کو کنٹرول بٹن پہ پریس ونی والا اس دا پلس نشان جو سدا سیم پر ما ڈریک کو ندی نا ڈائریکٹ کپی جوڑی دین اٹیک کول باندې ګور کنټرول سی کنټرول وی نه نه هغه خدمات تاسو مخکې خو دی لږه طریقې چې کنټرول سی سره کاپی او کنټرول وی سره پیسټ دا مې تاسو شارټ طریقې خو دا ٹھیک شو کنه دا ټیکست نه اخر ټیکست نه دې ټیکست نه کاپی اخلم ګور دا د سیم کول شي دا ټیکست کنه دې نه کاپی اخلم دا سیم دی کول شي ټیکست نه نه دې ما په خیال شي ټیکست نه مو غوښتل چې وګورم صحیح شو کنه کنٹرول بٹن مو سپریس ونی سی اور داسے بے ڈریک کی وصل تبہ کافی دا رے جوڑے شی ٹھیک شو بس دا ماسر شیپ دے دینہ ز کافی اوستل شی اغاخ نہ منو کنٹرول سی سره ماستے شی یا ویدہ سی کنٹرول بٹن پریس ونی سی مو بس بے لان دے راوڑم بس کافی بے جوڑے شی داسے دل سرور کافی نی ماوا تو گورا ٹھیک شو وز دی تا گورا دل دا ماسر ٹیکس ہم سلیک کی گی اور داسے دا ابجیکٹ ہم سلیک کی گی سلیک کی گی کنا زم جدا سی وشي چې دلته موږ راشو او موږ سره سلیپ ابجیکټ راغله وګوره اوس به ټیکس نه لرم ټیکس نه سلیکې وګور دا څه ښکاری ټیکس نه سلیکې صرف ابجیکټ ورکلې کته ډیلیټ کیا ډیلیټ کوو هم شي یا څه لیکې یا یو دینه بل دي توړې نه وړې شي خو شو دې باندې
select object باندې پوه شوې صحیح شو یو کار د بلم دی خو ځاوس هغه کنفیوژن پیدا کوي کله موږ دا بیک گراوند باندې کو کنه سینڈ ٹو بیہائنڈ ٹیکسٹ کو یا دا ٹیکسٹ نشا دا شو نی بیدا نہ سلیکٹ کی گم سرا زګ چې دا ٹیکسٹ نمو شا تا ویلو نو بیا چې کله موږ دا سلیکٹ کوم موږ شو ابجیکٹ دا سلیکٹ ابجیکٹ نو دا ابجیکٹ موږ سلیکٹ کړي ک ڈیلیٹ کړي یا بل نو سلیکٹ وکړي صحیح شو او مطلب دا دی چې دا ابجیکٹ موږ سلیکٹ کړي سیمپل خبره ده صحیح شو حدین علاوہ سلیکٹ ٹیکسٹ وچ سیمیلر فارمیٹنگ دا څه کار کوي نو سره دلته ډېر لیکل لیکل نو ما وکړم دلته یو ټاپک دی ما سره صحیح شو دا څه ډېر ټاپکس دي یو دا ټاپک دا سم وکړل د ته مې څو کو سایز موټا غټ کو او د دې نه مې ته یو سټایل ورکو دا سټایل مې ورکو صحیح شو بورډ مې کو کلر میں متور کو اور ہائی لائٹ میں کو ٹھیک شو کنا اس کے دا ڈایوٹ یو ٹاپک دے ماسر دس دک شان نظام سره 50 نو ٹاپک دی ز بدا سٹائل اپلائی کوم نو جس کار کوما د دې نه چې کوم فارمیټینګ شوی دا په نور باندې اپلای کوم د سیمه سره 50 ټاپکس دی په باندې دا ټول اپلای کول غواړم څه کوم پدې کې به ولې کوم فارمیټ پرنټر ته ورا شم ډبل کلیک وکړو کوم دا به موږ ته شانتي شي دا دې شو کنه دا به موږ شي دا څنګه نور غټول یو شانتي شو پدې خو پوه شوې کنه دلته مې یو ډغه ډیزاین کو یو ټاپک چې ما سره دا مې ډیزاین کو باغې کې مخبل کرسر و درو فارمیټ پرنټر ته لم ډبل کلیک مې وکړو فارمیټ پرنټر څه کار کوي ګورا کاپی فارمیټینګ ان ون پلیس اینڈ اپلای اٹ ٹو انادر پلیس دیو جنہ فارمیٹنگ رکھلی او بوبل جی مانی پلائی کہ فارمیٹنگ مطلب دے دا کم ڈیزائننگ وغیرہ چھ دے صحیح دا نو دیک مخبل کرسر ودرا او فارمیٹ پرنٹر میں ڈبل کلک کو اگا میرا وا اس دا ڈیزائن تے دا کلر او نور میں پلائی کو اس پہ پوش پہ گنا وہ دل تے منسر دا سلیکٹ ٹیکسٹ وچ سیمیلر فارمیٹنگ سے کر دے دا کشانے منسر اپ 500 ٹاپکس تھی صحیح شو کنا توجہ ساتھ دل دا 500 ٹاپکس تھی اس دا ما دا کشانے سٹائل کلے دے ٹولو اس ما ته چا یو تغرا کو سجیشن نه کو چې دا سه وکړه د دې دا سټایل چې کوم دی دا بدل کړه یا دا سایز ور کم کړه یا دا دا ریډ کلر چې کوم دی دا ختم کړه بدل کلر ور ورته یا ما وځ دا په سلو کړه چې دا سټایل نه رسېږي دې له دا بدلوم اوس که زه یو چینج کوم کنه یا دا دې چینج کوم په پرمنټ پرنټر باندې 500 دی نه 500 باندې لګې مو دا چینج کوم نو بیا باندې پیم لګی کنه نو ما په دې کې خپل کرسر ودراو او دلته را لمزو يم چې ټیکس راس هغه ټیکس راس سلیکټ کړي دا غي فارمیټینګ سي سیمیلر سیمپل خبر د سې ټیکس سلیکټ کړي دا غي فارمیټینګ یو شان دي تاسو ګورئ دا کوم ټیکس سلیکټ کیږي چې فارمیټ فارمیټینګ مطلب خو پوي ګره سلیکټ ټیکس وچ سیمیلر فارم د سې ټیکس سلیکټ کړي دا غي فارمیټینګ یو شان دي اوس دا ما سلیکټ کو اوس کته دې سټایل چینج کړي یا د دې نه د دې سایز چینج کړه ټول په یو ځل سلیکټ شي کنه هغه 500000 ولې نه په یو ځل ټول سلیکټ شي دي لاندې په ټول بلکې لاندې او خبره کارځي کیلا صحیح شو ګوره د دې نه یو کاپی اخلم او دا ځل لاندې پیج کې د حکومت تاسو دی چې تاسو ښکارې شي چې دا سلیکټ کیږي کنه سلیکټ کیږي دلته مې واغستو ٹھیک شو کنه اوس تاسو ګوره دلته و درم کنه سلیکټ ټیکس وچ سیمیلر فارمیټ ترا نه ما لاندې هم سلیکټ شوی تاسو ګوره د دې دا کلر چینج کوم کنه دلته ګوره تاسو دا مې د څه بدل کو کنه اغه لاندې ګوره هغه بدل شوی ګوره هغه سلیکټ شوی زګه چې فارمیټینګ د ټول یو شان دی ما ته ول چې د سې ټیکس سلیکټ چې دا غي فارمیټینګ ټول څنګه یو شان دی بینر لري کنه یو شان فارمیټینګ ولا لري څنګه رالې ساده لیکل مې دلته پېښ کړ تاسو ته مې دلته دا څه کوو چې بر هم موږ تخکاری تاسو چې دا ټول موږ په یو پیج کې ښکارېدنو ټول یو شان فارمیټینګ مو سلیکټ شو ګوره او تاسو مې کو دا چرته
پنځه سو پیجونه یو لاندې دا موږ سره کنه ام ټول په یوزر سلیک کی چې د دک شانې فارمیټینګ دې کوم ټیکس کې چې زولانه مو فارمیټینګ دې سی او شانې فارمیټینګ دې ټول به سلیک کړم سره یو شان فارمیټینګ به سلیک کی اوس وګوره زه بل ټیکس ته کنه د دې دا لغه چینج کوم مدد تر ازم او د دې یا د دې والا ز چینج کوم ګوره د دې دا سټایل ز چینج کوم او دې ته دا بدلوم صحیح شو سایز ورته اوس دلته ګوره دې کوم څه درې ګم کنه سلیکټ ټیکس وچ سیمیلر فارمیټ تر ازم واغه نه سلیکټ هغه د دې په شان دی نه کنه دا غي فارمیټینګ بدل لیو دې بدل لې ما وته چې د سټ ټیکس سلیکټ کړي هغه فارمیټینګ دا کوم کې چې ولاړې مته دې په شان دی فارمیټینګ دی اوس به پوه شئ کنه چې فارمیټ مطلب دا نو سر تاسو لاندې دی کې دا شانس لري کم دی دلته کم نه ده خو هغه ټیکس لیکي چې ځانې فارمیټینګ داږي په شان دی دې په شان دی فارمیټینګ دې په شان دی هغه ټیکس به لیکي چې چا چې فارمیټینګ دې ټیکس په شان دی دې کې چې په دې ټیکس کم فارمیټینګ اپلای دی چې دې په شان فارمیټینګ دې کم ټیکس دی ټیکس کوم دې دې ټیکس فارمیټینګ دې راځه په شان دی کوم دې دې کې ګوره دا ټیکس ده کنه د دې ټیکس فارمیټینګ سره دې په شان دي کوم نه کاپی اخلم فارمیټینګ دې کاپی کوم او بل ټیکس یې داسې ګولې اپلای کوم صحیح شو کنه اوس دلته اعظم ګوره په دې کې ودرې ګما دې دې کې ودرې ګما اوس د دې فارمیټینګ اتا چې کوم ټیکس یې دا یې فارمیټینګ دې په شان دي شو کنه اوس ګوره هغه ویب سې لیکلې ګوره ځکه چې فارمیټینګ یو شان دي شو تاسو په ټول صحیح پوه شئ کنه صحیح شو سمسیا خو نشته کنه د دې مطلب دا دی کنه چې یو ټیکس ته موږ سره په دې ټیکس کم فارمیټینګ اپلای تغه چې د کشانې بل یو ټیکسي چې باغی ټیکس ته بدلی دا ټیکس نه او چې فارمیټینګ به دا کشان دي شوی سیمیلر فارمیټینګ لکه سټایل دې سی سایز دې سی کلر دې سی نو هغه ټول تاسو را دلته دې نه تاسو سلیکټ کولای شو ګوره سلیکټ ټیکس وچ سیمیلر فارم چې دې باندې کلیک وکړو ټول سل ټیکس په یو ځل باندې سلیکټ کی صحیح به پوه شئ کنه اوس به ته پوه شئ سو کنفیوژن نه ولې شي ها اوس به مخکې راځو ګوره په پیل هوم ریوایز کو واپس ټول هوم لا بټ چور کو جا دا ویډیو خپل سٹاپ کو صحیح دا بل ورځ نبي ام موږ نیکست په موږ بل مینیو شروع کو انزټ مینیو شروع کو ٹھیک شو ځنه کسان نو وی راغلی دا هم پکې وشي